خپل میرمن د کله حسولې سمه ده شاید ستونزې ولري خو ته یې نیکی ور یاده کړې پوهېږي چې اړیکې یو علم دی آیا د اړیکو مهارتونه دې زده کړي ځکه موږ ته ویل کېږي چې باید ښځه دې کنټرول کړي باید ښځه دې له ځانه وډاره کړي باید ښځې ته د جدي انسان اوسې مګر دا جګړه ده یا دا د ګټلو سیالي ده یا دا د ویرولو سلسله ده ښځو ته ولې ویل کېږي چې خاوند دې تر خپل لاس لاندې ونیسه پام چې خاوند دې بله ښځه در باندې ونه کړي وګوره چې خاوند خو به دې بل چا سره جوړ نه وي مګر له چا مشوره اخلئ مګر هغوی ستاسو ستونزو کې بیا تاسو سره درېږي مګر تاسو د خپل خاوند پر وړاندې استخباراتي دنده په مخ وړئ دا کارونه مو مقابل لوری دردولی شي او په حقیقت کې زموږ اړیکې دومره بې معنا شوي چې ښځه خپل زړه نورو ښځو ته او نر خپل زړه نورو نارینهو ته تشئ خو له یو بل سره د زړه راز نشي کولی زموږ اړیکې دومره له منځه لاړې دي چې ښځه خاوند ته یو څه وایي او کوي بل څه باور له منځه لاړ دی خبرې له منځه لاړې دي تفریح ته تلل له منځه لاړ دي له یو بل سره کیناستل له منځه لاړ دي مګر ستاسو له اړیکو تعریف څه دی نه باید د یو بل سره جګړه وکړي شاید یو لوری بد خلک ولري خو د دې لپاره به نه وي چې له تا یې کرکه پیدا کړي شاید بهر یې بده ورځ لرله شاید ستړی شوی شاید چا وهلی پس که یو لوری غصه دی بل نه باید غصه شي که یو لوری بد و رد وایي بل یې نه باید ځواب ورکړي باید پوه شئ چې دواړه زحمت وباسئ دواړه له اول یو بل سره مینه لرئ دواړه د بهتره کولو هڅه کوئ زه وایم که غواړئ سمه اړیکه ولرئ لومړی باید د اړیکو پالل زده کړئ یو بل ته غوږ ونیسئ یو بل ته وخت ورکړئ یو بل ته حوصله ولرئ یو بل ته ډالۍ ورکړئ یو بل سره چکر ته لاړ شئ مګر تاسو خپله اړیکه د خپل ژوند ملګري سره څنګه مخته وړئ